شنواره سب تاسو د خبرو وکړه چې دغه لوبه د شنوارو غم ځکه نه خړل کیږي چې بهرنۍ لوبه د ښه رضا ول خو په دې باندې د خلک خبر شي شنوارو باندې ستيري یالته دایښ سره خبرې وکړي کی څه کوي خلکو سره شنواري په کوم حالت کې اخته دي اول وار خو چې څومره ځان نږدې نه شنوارو سره په ګڼه ما اول وار خو دوی د طالبانو په شکایت باندې خلکو سره لارې پیدا وکړه چې دا کار غلط دی دا کار دا سي زوري تاسو وژدي تاسو دا کوي طالبان ظلم کوي او ظلم کوي نو موږ دا خيو اول خو دا کار کړی وروسته بیا څنګه لارې پیدا وکړه د شنوارو کې چې یو طالبانو ګروپ دی هلته شنواري دي په دې بو خو شنواري هم کې ډیرو چې دا شنواري جذب کړي وو دې کې بیا دا سړی کوت چې هلته طالبانو کوي ویر یا ریدلی یا دغه نه ویرېدلی دی داعش نه چې دا زه یو ګسر ګروپ یم پکې مړ کېږم چې مړ کېږم نو مراجعه وکړه داعش سره ودرېده نو دا شنوارو نه څه خلک داعش لا بیا ورسره لاړه نو تر اوسه پورې هم دا جنگ لا هلته شته دی دا سره کوم ظلمونه دا رښتیا ده چې یو ماشوم یې دوسری کړی و دا سکارونه ډیر زیات شوه او د خلکو وجلې دي د خلکو آتا د سیاست او اختیار پلاس کې اخلي چې څوک چې کند شي دا باید خلکو ته ورکړي چې دا شي نه ټول شوی دي دا ټول شوی دي او هغه خدا غوښتنه کړې دا چې څومره ملي ده او ګوره دوه درې ما بسونه یو خوده د حکومت دومره پیدا چې دلته ما بس جوړ کړای دی نو کومه دا چې هغه ما بس من لیا بمباری او شو یا څو کورغلا یو سل شل نفر پکې بندیانو پیوه کې دوه ما بس ډیر مخ کې اوس هم نه چپرون لیا تیر ورځ اوس هغه سره ګرځي شوی دی رادیوګان لري نشرات او هغه فوس دا ده نو او پانم نشر کې څوک مخ نه نسی نو وسې داسې دا یو څه د مشران وښتل په بمونی کې نو ویلو زول او ویلو زول هغه یو کسان وړي چې ما بس نه وړي ولته یا سه ملاله ول به دلته راوسه د بندیانو او بیا یو زول په بمونو باندې دا سه چاونه کړ چې د کابل کې وي چې دا خټول ننګرهار خلک پیږي یا مشرقي خلک چې دلته ما بس جوړ کړی دی دا سه نکړ چې ورغله دا ما بس ما سره کړو لیدلې و چې دا څنګه چل د افغانستان په یاداسي ولایت کې دا کار کېږي او زه به دې کې شویم چې د خلکو چې علاقه لګه داسته د کندوز د شمال لپاره یو ستراتیژیک ځای جوړ شوی و دلیل دا و چې غټ خسر مایام و پکې زمینداری مو پکې او تعلیم یافته خلک هم دې کې ورور مخکې لاړه نو دا برداسي یو شوی لکه یو ستراتیژیک مرکز او په دې زمونږ هغه خوا د هغه کې ننګرهار یو ستراتیژیک مرکز دی زه د دین اوس وروسته لا ویریږم چې د حکومت په دې باندې جدي غور ونکه دا ستراتیژیک ځای د مشرقي او د یو حد پورې د جنوبي مرکز کیږي د بیخي نو چې دا کیږي دا ستراتیژیک مرکز ورانه چې پر کندواله باندې به بدل کړ شي پانتون یې موران کړو پانتون کې څومره مسلې جوړ شوې راځي چې دا پانتون یې موران کړو یو کندواله به تر جوړ شي به پریږدو شنو سب تاسو دا نه ښنه لري خو د امریکا او د ناتو د پوزونو عمومي قومندان او جان کیمبل او هو هغه وایي چې داعش غواړي ننګرهار او ننګرهار کې اوس پښینوارو کې دي او ننګرهار خپل سیمایز مرکز کې نو تاسو د پانتون خبرې ته اشاره وکړه پانتون کې چې د مشکلات دي نو ننګرهار به خدانه خسته خرابيږي کندل کېږي به دا به کندل او دا خبره کیمبل کوي او سید سید نو د دې خبرې معنا څه ده کیمبل چې د خبرې کې د خبرې معنا څه ده معنا دا ده چې امریکایان د ترشا ولاړ دي هغه دا چې دلته د حکومت نرمې شو خې چې جدي کار نه کوم هغه دلیل امریکا دی دوی خپل نظریات له مخې څه دښمنۍ تل لري اخ ما غوړې ولې خبرې جوړې کړې اما چې دا سي عمومي و چې لونه بیا خو امریکایان چې د شاته و نه لري چې امریکا پور ګرام دی دوی دومره جدیت نشي پکې کړای لیدا لایغه کندوز نن خلکونه ته تجربه لاس لور اغلی شو کندوز کې څه شوی وو او په پانتون دغه کې څه شپخانه کې څه شوی وو نورو کې نو دا شی نه بيخي زیات دي او زمونږ حکومت کې دغه یو مشکل دی چې ټول ورځ دغه دوه درې کس سړي چې ما مخ یاد کړو ټول ورځ په خارج کې دي
هغه مسلکی سړی په وزمانه امدا دیزی یو مسلکی سړی ولېګي چې د اقتصاد کارو وزارت مالیانه وزارت تجارت نه یو بل نه یا پانتون نه یا استاد باید ولېګي مسلکی دی کنه هو خدای خو ته اقتصاد لپاره دای لاړه د نور یو ورمن دی اوس دا پاریس لاړه د ټولو ځای کې دلته د افغانستان چې ما ته جوړ نه کړو هلته هم عزت نه کیږي چې تاسو مهم خلک یاست خوندز او شمال فاریاب په دې ځینو کې کله چې داعش هلته ورغې او دا جګړې وشلې وه ته خوندز سقوط شو نو یو تیوري دا وه چې غواړي مرکزی آسیا ته دا جګړه ورسې داعش ورسې داعش دا یو خراسان ایالت خبره کوي چې د دې د حسیني سرحدونه چې دي د سرحدونه به ماتیږي او منځنۍ آسیا ته به ځي دا نو تبن په هغه رقابت کې چې د امریکا او د چین او د روسیې ترمنځ دی دغه لوبي یو برخه ده ننګرهار کې د دې مرکز جوړېدل ولې جان کیمبل چې وایي چې ننګرهار به دا مرکز جوړیږي ننګرهار ولې دغه لپاره یعنی د دې موقعیت څه ځانګړتیا لري چې ننګرهار د داعش سیمه ییز مرکز شي دا ګوره د باجاور نه نیولې تر پک خوستا پورې دغه خط سړی وګوري ننګرهار مرکزی ځای دی چې مرکزی ځای دی دومره لیارې سلګونو لیارې دغه خونه راځي هم د قبایلو نه او هم پاکستان نه چې شی رالیږل کیږي نو په دې اول قدم د ځای له راځي دا خو لیار ده د بپرازی د دې نه بده کونړ دلارې او بدخشان تم رسیږي او د ټول افغانستان ته رسیږي دا لوګارو دغه دلار نه به اوس کو سړی هلمند کې فکر وکړه هلمند خوږ دا جګړه تیر شو کنه خداسې دومره غټ سرحد د دې خوا کې نه لري او هغه مرکز خو تر اوسه پورې زموږ په ضد باندې پاکستان دی او د افغانستان په ضد باندې د هغه مرکز په پاکستان او مونږ په پاکستان نه بدلی درست نو ننګرهار اهمیت پم دی خطر دی او پروگرام دغه څه دی چې نو زه دا سوال زما زلوب چې وکم چې زمونږ حکومت نو باید څه وکړي تاسو چې کوم خبره وکړه دا چوندا خارجي پروژه ده او د خارجي پروژې په اساس باندې زمونږ حکومت هم څه نه کوي ځکه چې اغه حکومت په اول ورځ امنیتي تړون امضا کړ اغه خارجانو د پروژو مقابل کې سود لري ولس بڅو کی تاسو د جرګې خبره وکړل چې اغه ورځ نه یو شورا جوړه شو دا شورا څوک دی څنګه دی دا د دې کلو ټول ملکانو سپینګيري او معتبر خلک او مولوی صاحبانم د کوم ځای د نګرار او ټول نګرار او کونړو او نور بل ورځ لغمان او دا غم کې راولو بل دوره کې دا نورستان او دا خلک څه معنا شو معنی دا ده چې حکومت موږ سره څه نه کا موږ باید واحد قوت جوړ شو چې هغه خانه د ترکی خبره ده چې د خدای زور خلکو زور د خدای زور دی نو دا غټ قوت دی ما چې خلک ولیدو زم دا نیمه ورځ د پاره ورور رسیدم نو دا خلک کولای شي چې حکومت دوی حمایه نه کا نو دوی خپل مند یو قوت چې څنګه وایي چې خلک راوځي د ادا کړلې مخ یې نسو یا دا کار کولای شو دا کار کولای شو د پخوا جنگونو کې هم دا شو چې د قومونو به سپینګیر چې دغه شو یو کمیسول چې یو جرګه به جوړه شوې و هغه د سویل شپږ پنځه خلک راو باسي نو پنځه پنځه سو ځوانان به رويسه جګړې ملاقات منډه مرتکړه او هر څه کولای شو نو دغه یو تجربه ده دغه تجربه له مخې زه دغه غوښتنه بس ویل چې موږ باید یو واحد شورا جوړ کړو چې دا شورا څنګه وکړي شي چې حکومت نشو کولای چې موږ خو ځان بچ کړو اوس خو شینوارو کې جګړه ده یو دغه ناکامۍ هغه دوی هم داس فکر کو چې یو د ناکامۍ اداده چې دوی ونه شو کړی چې دستي زری وباسي اوس خو ډېر کمزوري شوي دي ولی هغه وخت کې و دلیل دا و چې موږ دغه یو شورا نه ورته لرله چې ټوله یو د شو لزره خلک چې هتا لګري ولیا 15000 ټولو قومونو زه ګومان کوم ډېر په اسانه باندې خلک په شات لو او په دوه په لوته دی وای نو یو دا هدف دی د شورا د روانوي لوی جرګې یادونه وکړه لای څو نور غوښتنې ملللې څو مسایل پکې مطرح نه نه دا شي نه نه دی پکې یو ډېر جدید اسونی ولا شو دې کې ډېر خر رول ده دا غو
د فریدون خان او د کور د طرفم د یو داسې پلار زوی دی چې هغه تاثیر خپل قوم کې خو بیخي ډېر لري مومندو کې. مومند تر ټولو نه زیات غټ قوت دی په ننګرهار کې قوم په لحاظ باندې. نو زه خوشحاله شوم او دا کار یې هم ښه جوړ کړی و. نور وروسته داسې و چې دی به نه رئیس مقرروي نه بیې معاون جوړوي نه بیې دا چې بیا نور دې کې ګروپ رانه جوړکي. نو ټولو بیا ومنله او فیصله دې وکړه چې یو کمیټه غوندې شی جوړ کړو چې دا ټول وي او دا والي چې څوکي چې دا هم د دې غړی وي چې هر څوک والي. دلیل دا دی چې دا فیصله هم داسې وشوه چې حکومت ضد مونږ نه، مونږ حکومت سره یو، خو مسله به معلومه چې دښمن د افغانستان سره به په ګډه باندې ولاړ یو او نور حکومت ضد نه یو. داسې شورا نه جوړه شوې لکه شورا جوړه شي بیا ټوله ورځ د حکومت په ضد باندې خبرې کا. مونږ حکومت په ضد باندې نه هلته چا خبره کړې ده، کړې ده ساده داسې د شورا مطلب د حکومت کمزورتیا خوته ما ته ویله ماستا بس خدا و چې ننګرهار سره چای نه کړه اوس به پخپل کړو. نو اوس دا ولی چې اومده د ننګرهار ولی یو وخت ویل چې په هغه وخت کې لا د دایښ ضعیف او کمزوري او طالبان سره د جګړې په حال کې و. نو خلکو غوښتنه دا و چې باید حکومت مداخله وکړي کنه د افغانستان زمکه د ټوټل په جنگ کې حکومت خلار ناس دي. د ننګرهار والی ویل چې پری د خپل سره منځ کې جګړه کوي مونږ یې سره ډېر ابا د دوی هم نه لیوا دلته ار کې باندې لیوا ځکه ما ته خو دا ویل یو د هغه درو قصونه چې ما مخکې بل شي پاره لیدلې و هلته لی ادم مثلا ډېر ګرم نه و. نو هغه ما ته ویل چې دې سړی نه یو د غلطي شوی یو بل هم لا شوی ده چې دا ډېر غټ غلطي دي چې دا جګړه چې دوی سره کا د زموږ اساس حکومت په ګټه ده دا ارګ نه مني. نو دا غاده نه دا خبره مزه وکړه چې مخکې ویل باسکم تاسو ویل چې چوندا د امریکا پروژه ده د حکومت مخالفت او مخنیوي ځکه نه کوي چې د امریکا پروژه ده. نو اوس د دغه شورا د دې حکومت نه څه ده دا چې حکومت مخنیوي نه کوي نو شورا به د حکومت همکاري څنګه ترلاسه کړي د دغه په لاره او د هغه خلکو په ځای نه وځي چې همکاري ترلاسه کېدل څه کوي حکومت به مخونه نیسي. امریکا د دلته دا یو پروژه ده یوازې د شینوارو لپاره نه ده او یوازې نګرار لپاره نه ده یوازې افغانستان لپاره نه ده ټول مرکزی آسیا لپاره ټول د منطقې لپاره ده. نو امریکا د سې اوستر پروګرام روان کړی دی نو د دې شورا مخه به حکومت او امریکا او د ټولونه نسی خو ډېر روخانه نشینی وای روخانه نشینی وای چې روزي چې زه امریکایي موده مخه نیسم خو یو د سی به کوي او د سی به جوړه یو دا نو شورا به سره هم سره مقابله کوي یعنی تګلاره د شورا به څنګه چې وکول شي سره د دې د امریکا پروژه ده سره د دې چې حکومت دې کې همکار نه دی بیا مکول شي دلته دایښ مخه ونیسي. خو په هر صورت باندې د روبخې د دا شورا چې مال ته ولید او ترکیب می مولید او د خلکو علاقه مندي مولید نو زه فکر کوم چې دغه شورا به یو خا دغه یو فیصله هم داسې وکړه چې نورو شیانو لپاره به هیڅ نه استعمالو. حتی د دې شورا د لارې په څوک لسی جرګې ته یا مشرانو ته دې ته به ځان نه کاندي دې چې دې شورا نه که استفاده کوي. او فریدون هم دا قبول کړه چې اول وارې خبرې مو کړې دا خبرې پکې یاده کړه چې سبب الورځ هغه راځي انتخابات راځي مونږ دې شورا نه استفاده نه پکې کړو ځکه چې بیا خو خلق وځ د دې لپاره دا کار کوم. مام بیا دا ویل چې موږ به هیڅ وخت د دې لارې نو د دې شورا هدف یوازې د دایښ او د دایښ خو مسله اوس ډیره کمزوري شوې چې څوک مخالفین دي طالبان دي که دایښ ته ګوره په بټکوټ تالی دلای دی ول سوالی ده سرک په سر باندې ده د کوم ځای سرک د تور خام سرک او د جلابات نه چا شینوارو خبره دوه قدمه لیار ده هغه ځای کې اوس همدا دایش او طالبان دواړه یو جرب ځمکنه څلور زره افغانۍ اجاره اخلي څلور زره افغانۍ او هغه کني او خلک مجبور دي چې ورکې خلک مجبور دي هر چا شاید خو او زغه شورا کړی شي چې حکومت نه کا خپل پولیسو هلته دغه پکې پرتی دي
هلته پوسټ پکشته ده، پولیسو پوسټ پکشته ده، خو داعش او طالب راځي د خلکو نه یو جوړی په سرسلو بالکل څلور زره روپۍ په حواله کړي دي، او دا د داود خان په وخت کې دغه ځمکې وشلې شوې وې، او د وروسته د ترکی په وخت کې نه داود خان په وخت کې دا شوې څلور سوه خلکو ته ورکړ شوې. زه په خپل معنی دې ګروپ کې تلوم چې دا وشلې او لیستونه څنګه برابرولای داود خان په حکومت کې. نو اوس همدغه ځمکه چې داود خان په وخت کې ورکړ شي که داسې وشلې کمونیست ستایلې دا دی خو بیا یو بانه جوړېده، نو ته دې ځمکې نه څنګه دغه اخلې؟ معنی دا ده چې ته ټولې ځمکې نه مخشی شي که کانال ځمکه نه وي. نه بس خو دا نه دی چې دینه ټیکس اخیستل روا دي که نه روا دي، بس دا دی چې ننګرهار حکومت شته دی، هلته حکومت شته دی، او طالب او داعش راځي خلکو نه ټیکس اخلي. بالکل نو خو نو خبره دا ده چې حکومت نه شته کنه، حکومت هلته او چې وایي خو یو څه شی باید ښه وایي وایي. نو او چې کېږي غټ مشکله دا ده چې هغه ورځې څوک نیولي وو، او بیا وخته خلکو تبلیغات پسې وکړه چې پیسو معامله سره کوي حکومت، او دوی پیسو معامله سره کوي، نیولي دي هغه سخت او نو دغسې یو مسله پکې شته دی. ولې هغه ولس هغو چې نیولي دي دغه کړي دي هغو پرون هم چې خبر موږ تلویزیونو را ولید هغو یو رقم طریقه وه، حکومت هغه بل رقم وه. حکومت یې بیرته خوشي کېدو ته پرې جوړوي په پیسو باندې، او هغو پیسې را پیدا کولی شي، هغې پیسې پیدا کولی شي د خلکو نه چې دغه سټوکسونه اخلي، یا د خلکو نه اخلي یا د بلې لارې نه ورته راځي. ښه، دلته تاسو دا د ننګرهار مشران راغلل، د شینوار مشران راغلل، تاسو تمن یوازې دغه درې کسانو وکتل که نه؟ شینوارو باندې ظلم یوازې شینوارو باندې باید ظلم ونه ګڼو، په ټول افغانستان ظلم دی. بالکل هغه په شینوارو چې تیری کېږي خو په ټول افغانستان تیری دی. نو دلته دا خبره دغه درې کسانو تاسو سره پار دلیل چې ونه لیدل خو ونه لیدل، خو دلته سیاسي ګوندونه دي، احزاب دي، ټولنه ده، خلک دي، پارلمان ته راغلل، پارلمان خو وخت څه امید شته دی؟ غیر دې نه یو خو د ننګرهار شورا ده چې خدای دې وکړي چې هغه دا توان پیدا کړي چې ننګرهار مشکل حل کړي، هغه یو د امید ځای دی. خو غیر د هغې نه نور افغانستان کې تاسو ملاتړ احساسوئ که نه؟ او کېدای شي، دا کېدای شي، نه کېدای شي نه چا درسره اوس پارلمان خبره شوې ده اوس پورې جدي نه. دا شینواري چې راغلي وو دا درې کسه یې لیدلي وو، ښه یا نور بعضې وزیران یې نور هم ورسره لیدلي وو، پنځه شپږ کسه زه نه وم ورسره تللی. ولې لاره یې کومه وه؟ کومې لارې نه دی خلکو له ورغلي دي تللي دي؟ اول کرزی پخوانی رئیس جمهور اول یې دا لیدلی دی، و ټیلیفون یې دوی په مخ کې ورته کړی دی چې اتمر صاحب دا خلک به ویني، دا شینواري دی او دا شکایت لري، او ته یې وینا بیا اشرف غني ته ویلي دي، او د خلکو ما ته ویلي چې مونږ ورسره ناست و د خلکو ته ټیلیفون وکړه. حتی هغه اداره چې شي دا پوپل ته چې مشهر دی سمیز ارګانونه دغه دې ته یې هم چا ته ویلي چې ورته وایي یا د پخپله ورته ویلي هغه هم دغه واسطه پکې شوې ده. نو بیا یو جبري او رسمي ملاقات و، هدف دا نه و چې د دې خلکو مشکل واورېدل شي او حل ولټول شي. نقد شوی خو ونه شو، دومره مو نه شو چې دا خلکو ته چې دا غرونه راغلي دي لاندې خلکو ته ټولو کورونه د ښځو وړو او د خپلوانو نه ورونه دی نه د ځمکې ډکې دي، یو بوجۍ وړه چا نه دي ورلګلي، یو بوجه وړه. نو دغه یو غټ مشکل دی، دومره ژمی دی، دغه جنجال یم دی، جنجال یم دی. اوس لږه جګړه د خوږیانو پلو زور را کړی دی، معنی دا چې ګونې شینوارو نه هم کنټروله جوړه کړې هم دی. بیا خو پخوانۍ جګړه هم داسې وي، شینوارو کې به څه وشو؟ مومند له به اول نه تلل، اول به خوږیانو له را تله. نو اوس یې اول هغه نږدې ولسوالیو ته نو دا د وخت شروع کړی ده. درست مشرانو چې دلته راغلي وو دا خبره وکړله چې حکومت دا خبره کوي چې موږ ورغلولو، عملیات هم وکړل او تصفیه هم کړل او فتوحات هم وکړل او راغلولو، وایي بیرته چې راشي بیرته هماغه خلک دي، هماغه داعش دی، هماغه یعنی داسې عملیات نه کېږي.
مثلا الته ورزی لیکن پوسټونه جوړیږي الته ازه نه استحکام نو ورکول کیږي ورشي حکومت دزی وکی یا څوک نیولی یا ورجلی یا نه برتریشی ا منطقه بیا د مخالفینو سره نه هغه ما په خپل من چې زغ اول و راغلم لا دا جرګه نه وجو دا شورا لا نه و جوړه شوی زه چې راغلم ما یو پروګرام وړو خلکو سره مولیده هغه خلکو راته ولستا تر شا دولت تا سره په دې نظریاتو باندې ولاړ دی کنه دی ولاړ ما ورته نه ما دولت سره لیدل نه زه مجبور ما چې خپل ولایت ته یوار ځان ورخار کړم چې مونږ تاسو سره ولاړیو تاسو سره ولاړیو چې بیا سبا شکایتونه کړ چې بعد اورات کې نه راځي نو دلته چراغ لم نو دا م په نظر کې ونیسه چې وزیر دفاع وینم بیا دوی په استما د ارکتم لار پیدا کړم آلته چې هغه سره ودی د ویل سبا ما خام راشه نو زه به په دغه کېما څوک باندې وینم او ته په دې خبرو کې به بار راپور زالته وسمه زه چې سبا ما خامول ورغلم دولت وزیرای مور سره موټر نه تر کوش دنم او وزارت دروازه کې ویل چې موږ سه عجل ټلیفون راغی چې ارک ته باید لاړ شو کوم ځای کې جګړه د لټ شیدای خو نه وخت او تیارم و بس تا به بیرته کور ته موټر زمونږ ورسې تلاشه سبا یا بل سبا بیا سره کینو الته چې لاړو نو دا کیسې ورته کړې چې نورې دا سپورګرام لري او دا پورګرام د پاره تاسو هم کوواله او ماته مو ویلې دي او ستاسو ځای په خانه ما سره بلدو نو دا چې الته لاړه تر نن نه پورې اغنه نه دل څو میاشتې شي تر نن نه پورې بیا چا ټلیفون نه راکړی شي ستاسو ځای سره څه ویلې دي نو زه پیښوم چې دا خلکو کوورته ویلې بي نو دای خو بیچاره بیا ځان لر نه شي کړی چې خپل سر باندې یو څه وکا نو دا څه مشکلات خوشته دی په دې ځای کې نو تاسو د خبرو نه خو یوازنی نتیجهګیری چې اخستل کیږي هغه دا دی چې دا ملت د خپل غم په خپل وخوري او خلکو چې دې کې خپل غم نه خوري د حکومت غم نه ډېر مشکلات ډېر مشکلات شته دا یا به حکومت اداره داسې وي او که اداره نه وي کمزورې به وي مونږ څه کولای شو دې پر ترتیب خو ملت باید خپل غم په خپل وخوري کنه خدای نه خواسته کوم رسنن په شینوارو ده اغه په بلم راتلی شي اوم دا اوسه باید مخه ونیول شي اوم دې مخه باید ونیول شي ډېر ډېر زیاته مننه که زمونږ دا شورا او دا شینه به ارزښت نه دي که دا لګ مونږ مخ کې لاړو نور خطر کم ونیو او څوک رانه ټوټم نکا نو بیا د زمونږ ساسه سرحدي خلق خوست او دا نور زینه هم دغه شینه باید شروع کا درست چې شروع یې کړی دا قومي شوراګان باید جوړ شي او قومونه باید خپل غم خپل وکړي کوم نو بچ روانه ده اخا داز په یو اورو په یو جهنم بدلول دي تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم مدن سلامات خیر اوسه ګران لوزن کو تاسو نه مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې خدای سپارو الله مو مرش